ये इंसाफ कायम पवाई अदल कायम होई अल्लाह पाक दीन ने पार बकार पवाई सोचे पहा कि ईमानों के मोमिन ने मुसलमान ने अगर तदा अल्लाह हुक्म माना लो तभी हमारे पास सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताबेदारी कुछ नहीं दावत अड़ेर साथ में आओ अल्लाह पाक का इम्तिहान न करा उस तक खल को तसलन की सुख न फरमान ली और सुख ताबेदारी न गई पैगंबर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम دا شوق او دا تمناوا چې الله پاک موږ ته حکم راولېږي او موږ خپل مخ چېرې د عبادت په وخت کې د ابراهیم علیه السلام هغه د الله کور شروع کړی و چې هغې ته موږ دا مخ واړو الله پاک د هغې ذکر کوي وَإِقَدْ نَرَا فَتَاكِدْ سَرَمُنْغَ وِنُمْ تَقَلُّبَا قَرْزِدَ الْوَجْهِ قَدَمَقْتَا اس سمائی پی بمانا لیلہ ہے اسمان طرفتا پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم دعا کئی اللہ پاک تنہ کئی اسمان طرفتا توجہ کئی اللہ دا عبد شوق ذکر کئی فَلَنُوَلِّيَنَّكَ مُنْ بَوْكَرْ زَوْتَا لَرَا قِبْلَةً قِبْلِتَا تَرَزْوَا جِتَبَ فَحَكِ اَغِيْنَ رَا تَبَا غِيْلَ فَحَكِ اَتْرَا فِرْشَانَشِ اللَّهَ بَقْوِي فَوَلِّي فَسْوَارَوَا وَجْهَكَ مَقْسْتَا شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ طرف د مسجد حرام علیمان وای وای قران پاک یو د پتراو ستش شطر وای شطر په معنا نسب شی یا سب دی شی ته ویل کی کعبه شریف چې تا تکاری ودا هغه په دکاوی شی ته تمر کی او چې تا نفکاری پاترا په عالم کی بیا په هغه ته ډیر ګرانی ده نو قرآن کریم د شطر لفظ راوسته چې تاسو صرف خانه کعبه سب طرف ته مخ کړئ علما کرام وایي چې مغرب صیب او مغرب شتا په منځ کې 48 ډیګري زاویې پورې چې دی وایي دا د کعبې سمت دی 24 ډیګري ته وایي په بندر اخوا دیخوا شروع کړي دا په کېږي نه یې قرآن پاک داسې لفظ راوسته جو من ته دور آسان کړ چې صرف خانقاهي سم طرف ته تاسو مخ کوي نو ستاسو عبادت الله قبلای او دا فرض دي چې قرآن دې حکم کړی په ورلي پسواړا وجه کمستا شطر المسجد الحرام په طرف د مسجد حرام او قرآن پاک وایي وَإِنَّ أَوَّلَ بَيْتٍ وُضِعَ لِلنَّاسِ لَلَّذِي بِبَكَّةَ مُبَارَكًا وَهُدًى لِّلْعَالَمِينَ بِشَكَا غَدُم بَنِي کور په مقدس وخت چې د الله رب العزت عبادت لپاره جوړ شوی دی هغه په مکه معظمه کې دی الله وايي هغه مبارک هغه ډېر د برکت ځای دی د برکت نه ډک دی فی آیات پاغی کی نخی دی ان اول بیت وزع للناس للذی ببکر تبارکا و هدن للعالمین او آغی کی دا مخلوق دا پارا رنمائی دا فی آیات بینا پاغی کی دا اللہ دا قدرت سرگندی نخی دی مقام ابراهيم ځای پکې د ابراهيم عليه السلام دی مقام ابراهيم ځای کې ابراهيم عليه السلام د الله کول جوړو اسماعیل عليه السلام وسره و من دخله کان امنا څوک چې د الله دې کول ته درنه نو دې په امني و من دخله کان امنا ولله علی
استطاع الیه سبیلا الله په خلق باندې چې سویک بیت الله شریف ترتلو راتلو دوار لري نو په غی باندې د بیت الله شریف حج فرض کړي ومن کفر فإن الله غنی عن العالمین او چاچه پر زیت د حد انکار وکړو الله د مخلوق نه بے پروا دی الله وی وحیث ما کنتم چت چی تاسو فولو نوال ویجوکم خپل مخونه شطرا په طرف د بیت الله نو انسان با مسلمان بنده چې کله غوس کوي مکمل توجه وکړي او ټولن دا غنو سره به بیت الله طرف ته متوجه وي چې کله قیام کوي داړي غوس کوي نو د سجدې ځای ته به ګوري او چې کله رکوع کوي خپلو قدمونو ته به ګوري او چې کله سجده کوي نو د پښو د نرمو طرف ته به ګوري او کله چې سلام ګرځئ نو خپلو اوبو طرف ته به ګوري موږ به په خوشو او په خضوع سره کوي زړه کې به همدا الله یارئ چې زه په دربار عالي کې پکړه به دلته ولاړم او قرآن پاک وی وقوبو للہ قانتین خلقو اللہ تا عجزی عجزائی سر ادرے گئی پا عجزائی سر او پتابدارائی سر بدا اللہ دربار کی اداری دانا چی جامعی پا کزان لسامائی را سامائی او یا پکی گڑائی تا گوری باکی مکمل توجو و خشو سر بروس کئی او کپلو سر با ام لبین کئی او د ټولو اندامونو مخشرین و هغه کعبه شریفی ته وی هغه باندې خلک کله چې کله سجده کوي په جلسه کې اکثر تخته چتی پیو چتای نه بلکې د خو هغه ګوتی چې بیا بس مکه سره ساتي کوشش دی وکي چې د ګوتو مخشره هغه کعبه شریفی ته راځي دارنګ چې کله په کېدا کې ناشتي نو د باندې خلکو دا غوتی چې نه دی پروا نه ساتي او دی د کعبه شریفې نه دی پدا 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 دی غوتو ته خیال وکړي چې د دې سم چې دا کعبه شریفې ته دی دا رنګ باندې خلکو موږ کې وداړي نو په یو طرف ته یو بل طرف ته نو د دې سم ټول برابر ساتل وکړي او هر یو اندام باندې بل نه جدا ساتي د لالي نو د پاره چې سجده کوي جوخته سجده ده زنانه و ده پاره ده نارینه چه ده آقا بولاو سجده کهی او ترتیب سره با سجده کهی چه سجده ردی نو اول با کوپی برا گئی او بیا لاسونه او بیا پوده او بیا تنده او چه کل واپس را لادی نو اول با تنده نشورو کهی بیا پوده بیا لاسونه او بیا خبی کوپی کچا څوک معذوري خوکه س اوزري نو هغه اوزر دي هغه پکې معذور دي باقي ځوانان چې دي نه خسته وځو نه کوي مشکې د غلا نه کوي پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم صحابه ته ویل تاسو ته موږ غلط معلوم دي چې د موږ غلط څوک دي وایي چې څوک یې کومه صحیح نه کوي او جلسه صحیح نه کوي او سجده صحیح نه کوي دغه د مونږ غل دی مونږ نه به څوک ځان نه خلاصوي چې بس زر زر راشي او جومات کې به تنګي هم نه چې ګنې جومات ته راشي بس ګړی ته به ګوري بس نیم منټ دی یا یو منټ دی نږدې به نه ډېر په دې کینې کړه ډېر ته سب کینې کینې که یو درې یو سیکنډ دی د الله پاک ذکر په توجه سره وکړي او خدای ته خدای نه ماته وواړي او خدای ته شکر وباسي چې یا الله شکر دی چې درې دی خپل کور ته راولم راغلی وستم دا څه بده خبره ده نو ما کې په کار کې نه په کار دي نو راتلل او سړو میسب کېناستل په کار یو بل سره جوخو دې سره مینه ډېریږي دا نه چې کینې څوک باغ دی نه چې څوک به دغه دی نه اول خلک لومبی سب برابر کړي قرآن پاک وایي وسوا پاتې سوپن وایي تاسو پرېښتو ته ګورئ نه
چې هغه الله پاک په سفرو کې یادای چې تاسو هم دغه څه سفرو کې ناشئ. خاموشا ادب سره جمعه کې منډې نه والو شور نه کول دا د جمعه ادب دی. الله تعالی وایي وَإِنَّ الَّذِينَ بِشَكَّاكَ كَسَانَ أُوتُوا الْكِتَابَ چورکړې شعر یو ته کتاب دا کتابو په مختلف صحیفو کې د خانقاهي او قبلا د آخر نبی صلی الله علیه وسلم تاغید پر واضح اشارات موجود وو. د دې وجنه چې پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم دا وایي د صداقت اغه بشارتونه چې راغلي او هغه غي ته معلومو اغه پېښن ګویې هغه ته معلومې وي خو هغه په نسلي غرور او په حسد کې مبتلا وو. نو د حق د قبلې دونه هغه انکار وکړ. الله وايي وان الذين بشکا کسان اوتل کتاب چې ورکړې شعر او د کتاب لا يعلمون خافوږي انه الحق چې دا د تحویل قبله دا مساله چې د ندار اختیار او حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د الله پاک رښتینی پیغمبر دی خو د زه د وجې نه انکار وکړ. الله وايي وانه للحق من ربهم او یقینا دا تحویل د قبلی دا قبلی ته ګرځیدل چې دی دا مسالہ حق د طرفه د رب د دینه. حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د الله رښتینی پیغمبر دی د تحویل قبلی مسالہ حق دا دا د الله حکم دی او دا د الله پاک د مرضی مطابق دا او قران مجید چې دی نو دا د الله رښتینی کتاب دی او اسلام چې دینو دا د ټولو پیغمبرانو دین دی او دا اسلام چې دینو دا الله ته قبول دین دی. قران پاک وايي ان الدین عند الله الاسلام وايي الله ته قبول دین چې دی پنځ دا الله باندې چې دینو دا په اسلام دی الله تعالی کې خود دی چې سو غاړه الله ته نه دین او الله مونږ دی الله غافلین بی خبران غما داغنا یعملون چی دیسه کوی قرآن مجید بانی اعتراضونه کوی دا اللہ بتوحی دا اللہ پاک وحدانیت نمانی او دا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا رسالت نا انکار کرده او دا اللہ دا دین پلارا کی رکاوٹونا پیدا کوی حق سره مرګرتیا نه کوي باطل پرستی او باطل سره مرګرتیا کوي. نو الله پاک وایي وم الله نه دی الله بی غافلین بی خبره اما دا انا یعملون چې دی څه کوي الله دې بی خبره نه دی. سوره ابراهیم کې وایي ولا تقسمن الله غافلا عما یعمل الظالمون مخاطب الله پاک باندې ګمان مکوا چې الله پاک ظالمانو ته ظلم مګینی دا خبره دی. انما یوفرهم تشخص فیه الابصار هغه ورځ نه ولا مولت ورکي چې سترګې به په کې کلاړي راوړي سخت دانونه به ورته ملاوي او سزاګانې به ولا ورکي په دنیا کې ولا مولت ورکړې دې کې دیش کتوبه وا سلام او الله دې معافي وغواړل او دې خلاص ترام نن ډی رکوي. الله پاک مخلوق باندې مهربان دی دا چا د بخر دې لپاره باندې ګوري کده نرا بشک مونږ وینو تقل با ګرځیدل او دې دل وجه کده مخستا په سمای اسمان طرف تا بلن ول ینک مونږ وګرځو تا د قبله تن قبله تا تارا ذات وفاق کی اغیل رہائندہ کی پاولی والا و وجہ کا مقصد شطر المسجد الحرام و طرف دا مسجد حرام و حیث ما کنتم کم دے کی چیئی تاسو فولو والاوئی و جو اکم خلما کنا شطر و طرف دا مسجد حرام و ان اللذین بیشکا کسانو تل کتابا چو تور کڑے شویر کتابو لیا لمونا خام خام پوئیگی
انه الحق جي پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم رشتینه پیغمبر دی مخگر ذول قبله ته جدی کعبه ته جدی دا هو حق ما صلی الله من رب من طرف در رب دینا وملا ون دی الله بغافل بی خبره اما دا غنا یعملون چی دیس کوی